ستړي مشي زه شکیبا حبیبیم نننی لوسته خراله تاسو به هم فرصت درکړی شي چې دی لوست کې برخه واخلئ. نن به تاسو دکړو چې کله او د څومره وخت لپاره یو کار تر سره کوو. لومړی د کسان ته غوښی چې د خپلې اونۍ په اړه خبرې کوي. کومې درې بوختیاوې یا فعالیتونه بیانوي؟ I go to the market on Tuesdays. I play chess on Wednesdays. I cook dinner with my cousins on Saturdays. آیا تاسو پرې پوه شوئ؟ دا دا کارونه وو. Go to the market، مارکت یا بازار ته تک، play chess، د شطرنج لوبه، cook dinner، د ماښامنۍ یا د ماښام لپاره د ډوډۍ پخول وو. د کسانو په دې اړه هم خبرې وکړئ چې په کومو ورځو یې دا کارونه وکړل. د مرستې لپاره راځئ چې وګورو آیا تاسو د اونۍ د ورځو په نومونو پوهیږئ؟ دې ته پام وکړئ چې د هرې ورځې د نوم پای کې د دی ټکی راځي چې انګریزي کې ورځې ته وایي. له مندی به یې پیل کړو. د ورځو نومونو ته غوږ شئ او تکرار یې کړئ. مندی، تیوزدی، وینزدی، Thursday, Friday, Saturday, Sunday. آلی، اوس به یو بل څه زده کړو او هغه دا چې که یو کار هر اونۍ په همغه یوه ورځ کوئ نو د اونۍ ورځو نوم پای کې بیا د اس ټکی ورزیاتوو. نو کله چې ووایو آن مندیز په دې مانا چې په دوشنبه ګانو یا هر دوشنبه. په یاد مووی چې په انګریزی کې څنګه وایي چې زه د چهارشنبه په ورځ د شطرنج لوبه کوم. راځئ چې بیا یې واورو. I play chess on Wednesdays. دا مو هم په یادی چې په انګریزی کې څنګه وایي چې زه د سه شنبه په ورځ مارکیټ ته ځم. راځئ چې بیا یې واورو. I go to the market on Tuesdays. آفرین. نو موږ په دې اړه خبرې وکړې چې موږ ځینې کارونه کومو وختونه کې کوو. خو پر دې هم غږېدی شو چې د بېلګې په توګه د اونۍ څو ځله مارکیټ ته ځو یا د ورځې څو ځله د شطرنج لوبه کوو. راځئ لیلا ته غوږ شو چې پوښتي How often do you یا څو ځله تاسو. لومړی یې په کرار واورئ او وروسته به یې په عادي توګه How often do you How often do you How often do you اوس نو بیا یو بوختیا یو کار د جملې ته ور زیات کړئ. څو ځله تاسو د شطرنج لوبه کوئ؟ موږ بیا وایو چې How often do you play chess د کسان ته غوښی چې دا پوښتنه ځوابوي. دې ته پام وکړئ چې کوم کس ډېر د شطرنج لوبه کوي او څوک یې تر ټولو کمه. I often play chess. I never play chess. I sometimes play chess. نو لومړی کس هر وخت په پرله پسې توګه شطرنج لوبه کوي ځکه چې د often ټکی کارولی چې مانا یې د هر کله یا زیات. او دوهم کس وویل چې هیڅ کله دا لوبه نه کوي نو ځکه یې د never ټکی کارولی. دریم کس بیا ویلي چې کله کله د شطرنج لوبه کوي او د sometimes ټکی کارولی. یوه بله مرسته او هغه دا چې موږ د sometimes، always او never له فعل مخکې کاروو لکه I sometimes play. دوه نور ټکي چې کیدای شي تاسو یې دلته واورئ هغه د always یا تل او rarely یا کم وختونه یا په ندرت. راځئ دې نورو کسانو ته غوږ شو چې خلک د خپلو بوختیاو یا فعالیتونو په اړه غږېږي او وایي چې څومره ډیره یا کم دا کارونه سرته رسوي. I rarely play games. I always cook at home. لومړی کس وویل چې I rarely play games. په دې مانا چې زه کله کله لوبې کوم. کیدای شي مطلب یې کمپیوټري لوبې وي او یا هم فوټبال، کرکټ او داسې نور. دوهم کس وویل چې I always cook at home. یعنی زه تل کور کې پخلی کوم. اوس لیلا ته غوږ شئ او پوښتنه ته ځواب ورکړئ. How often do you play games? How often do you cook at home?
آفرین او تربیه.